Da. Bismillahirrahmanirrahim. De ma izetmandu mușaranu مشرانو امزولو نن موږ دلته راغلي یو خپلې مقبرې ته او د شبیر بای موږ د افتخار د یو ښه لکه یو سوچ راوړی و او هغه سوچ د پاره موږ ده ته یو هغه ویر کړلو چې یاره کنې خیر د دام ښه سوچ دی خو د موږ د خپلې د مقبرې لکه ننه چې کوم حالات دی او بر کوم حالات دی نو موده ته وی چیرې د دینا دو چې کومه ده دو ډیره ضروری ده ځکه چې د موږ د مړی او د هغه چې روسی دل ده نو موږ یې چیرې دلته یې مېلمانه هم روسي بار خلک هم روسي ټول هغه وي نو د موږ د ځای چې لکه پم لکه هغه مړی د موږ چې په خوستا ولګي او هغه کور مو خوستا ولګي نو د دې وجې نه موږ دې ځای کې دو دیواله چې کومو دو په سټیم کې چې زیم چې کلی کوم سنو دا الیکشن شوه او دی بی بی مخکی 97 کې دو دیوال غورځیدل لري په 97 کې د دې خپل لار روډ وستنه و نو دو دیوال جو کې تو هغه سي پروت ته خو موږ افتخار به ایته د دې شي هغه وکړللو چیرته تاسو مشته خیر ده څومره واسطه پوری جوړي موږ دا نه کوو په چا باندې زور نه موږ تاسو سره نه موږ بل چا سره دا واسطه ده چې موږ تاسو زور کوو مدد نه غواړو بلکې د کلی نام غواړو د بار نام غواړو چې څومره دی نو دوی غورځول او هغه غورځېدو د وجې نه دا اوس دی ځکه دا غوړ لون دی پروت دی د 97 نه دا پروت دی او 97 نه بعد د ایچا دا خیال نشته چې را د څه نومې ده د مودو جنازګه په څه حال کې پرته ده نو زه د ټولې لکه د مو مسافرونه چې کوم دي مشران میم دي او عزیزان میم دي د وطن کمینم دي د څه نومې ده زه د هغې نه دا اپیل کوم چې دا یو کار خیر دی او کار خیر کې لکه زم پروڅم تم پروڅي بلم پروڅي بلم پروڅي په دې لاره باندې بزره تیریږم ته پروڅي ته بو کیږي دی ما بو کیږي نو د دې وجه نه چې دا ځای دی موږ هم محفوظ کو او برابری کو او ان نه چې څه کار دی پکې نو دا به ان شاء الله افتخار به ایته لکه موږ هغه کړی دی او دا خو دې موږ هم زول هم دی عمرګری هم دی او د دې موږ هغه هغه ومنللو کوم ریکوست مو چې وته وکړو هغه ومنلو ویل چې بالکل صحیح ده لکه زه چې او د دسر د چ کوم د ته مو صرف دغه مروي چې په پیسو لندن کې بوزه انوال نیمه ابو د تو غوي ځکه چې تو باندې او په مو باندې ټول باندې موږ ترسته ده په دانه جن موږ دا په خو چون کې د زی چې د پیسو لندن کې بدوي چې را هغه کې ز په سر رسیدې نه شمه او دا چې ده د ته لکه خپل ډونیشن چې څه طریقا هغه مو د سمادات کې او دا دی الله کور دی دی الله کور دی دوب بندیږي نه دوب ان شاء الله چلو کوي او باندې ژوند ان شاء الله د برمانو خدای پاک به فضل سره به ووم خيږي کلی ولا بم کوي زه د کلی ولا ته اپیل کوم چې کوم لکه یې صاحب حیثیت خالق دي او کوم لکه شاغ دي چې چا یې وارو په ام لکه مدد کیږي به شک د څه نه مېره مشته سي تر اوس پینشت نه مو داش دا چې را د شاو دی به ای مو دا هغه دې کې خیره چې دا دیوال وول شي پوس پلو خيږي نو مو نه چیرې دې ځکه یو موږ ټولټ دی هغه ځکه او یو لکه ورسره دی او د سونو لپاره دی او د سونو لپاره یو ځای جوړ کو ډګې په پوسه جوړ کو په دوزه غټ ربان کو یې نه فرش مرش وچو خخ خسته مزیدار چې دی کې موږ که صبر او سوچ هر سړی ک جنازې تر نه نوځي نو ابو کیړې چپلې بارو بوسي خدای دی وی کې ک وړي کوي کستر وی ابو بارو بوسي نو موږ د ځای بو صفو وی او دی موږ لکه جنازه چې دا ابو ډیره په صحیح طریقه باندې کیږي نو زه بیا هم د تیم د بار بار ته زه دا نه هم زه نه په سیاسي خلکو باندې نه زه په سیاسي خلکو باندې تنقید کوم چیرې دا سیاسي خلک خو مو ډیره وینا هر چاته وکړله زه هر چاته مې وینا وکړله خو دی الله مهرباني نه وشوې اوس ان شاء الله تعالی د افتخار غونډې فرشته سره رولولو او هغه ته نو مې دا لکه مو ته هغه وکړه چې الیاس بیت دې غمه کوه ان شاء الله تعالی دا به خوده پوره کړي او موږ به پوره کوو او ان شاء الله موږ به مسمدات کوو او دا بیم کوي او د افتخار نمبر چې ده په دې باندې افتخار سره کانټیکټ تاسو ساتئ 0315 9739180 0315 9739180
دا د افتخار نمبر ده د سره کانټیکټ کوي او الله تعالی مو تاسو خود او آباد لري مخکې مو مددونه کړي اوس پم کوي ان شاء الله د کلی ولا او د ټولو نظر او کایمانه څنګه شوی زده دي معافي غوړم والسلام جزاک الله السلام علیکم مو عزیزانو دا مقبره کور ده ډیره مودې نه ستن مې کې دا دیوال غورځیدره و نو تر اوسه پورې هغه نشته دا نور دا خوره پسې غورځیږي کنه نو ازه به خرابېږي سبب کې باران وشي را هغه ته به ولا کړ سبب کې باران وشي نو نلې او پکې به جوړی وینو هغه تیارې هغه نه به وځي کنه نو اوس موږ دا افتخار ده دا وی چې کنه یاره زه خپل کوشش کوم موږ راوستلی یو مشوره موږ هم پکې ان شاء الله چې خپل چې صحیح حساب واس کی یو پکې اچو موږ ټول ته اپیل ده چې دا پدې کې موږ سره مدد وکړي او الله دې پکې خیر وشي بس الله دې پکې برکات وشي ان شاء الله چې دوبو کوو که خیری کله ته منځوري چې زل مو کوو شروع مو کوو بیا به کوو ان شاء الله کله ته منځوري والسلام السلام علیکم تاسو له دې ځای نه باندې پلیټ زما نه تیری شي بسم الله الرحمن الرحیم ټولو ته سلامونه چې چا څوک چې ګوره دا ویډیو ټولو ته محترم ډېډې دا والسلام زه په بل سوچ باندې راغلم ملکه مو چې سکولو خودل تک به الله کورونه سوچ به بدل شول امام شیرونو مو ته دلته کې بل څه وشیلو چې هغه دی هغه نه ضروری دی کوم سوچ باندې چې زه راغلم هغه سوچ نه دو سوچ ډیر ضروری دی ځکه چې دا پوه شو کومه غایده ته وشه دو مقبره ده کوم چې کوم کې چې جنوزګا کیږي دا دیو سایډ طرف دیوالې را غورځېدلې ده او غټ کمپلیټ را غورځېدلې او کدی پسې موږ غاور ونه کو کدی پسې موږ غاور ونه کو دا به نور رو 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 غورځي اخر به دا مقبره لکه راو غورځي نو زه تاسو ته ډیر په غمینه باندې سوال کوم چې زه غلکه ما مخکې مې تاسو ډونیشن چې څنګه ګرځولې ده او کوم زینو ته مې رسولې ده او په خپل لوز باندې مې رسولې وا پینې وا روپې به پکې پارخ نه روسي الله دې پکې نه رولي زه په دې کې دو دیول شروع کوم سوکا کلی کې کا سوک په بار باندې نو پلیز دې مدد ضرورت ته په دې باندې 3.5 لک روپې لاږي چې پوس شو وطن جوړ کې ا چا چې سمره واس کیږي مو نمبر دې ایدیوس دیر کولو او مو ته پاره نمبر باندې تاسو دین کول شي او ان شاء الله د بو سر تر سو خیر سره او دوخه میا ټولو زیاده صرف یو کا زه خونه ده یا کني زکور ته جوړو میا بلتا دو دې میا تاسو ټولو زیاده ان دې ته برسو ډیر دې ثواب کور ده او دو دیول دې ګټي دیول وال شي خشت نه وال شي چې پوخ وي که خشت به زو ما اوس به په 50000 60000 باندې هم سبب به را غردي دلې وي او کوشش کوم از چې څومره پوری خجول شم هغه مرزه پوری به خجوم خو ولې دې پیسو ضرورت ته نو ډیر مننه بمو وي کته سیمه سره مدد وکول په دې کې چې ټول دې پر دوزه برابر شي بو کې په دې ټول مقبره باندې پوری کوټلي غلا په مقبره باندې شکوټ کې حکومت باغې مې کسون لګې کړي هغه ته خیر غورځیدنی ساغه نشته ده یې سپوي ضرورت ده ټول جنوزي چونه کوم لګایم په باندې ټول قبرونه سپو کوم ټول بوټي کټ کوم لګایم نور مې چې سواس کیږي هغه به زکوما په دې هغه باندې خو تاسو به ډیره مننه وی کلی ولا او بار چې سوکتی هغه دې مسره لږ ډیر مدد کی خیر که بل چې پلوسی کول شي څه خبره نشته ده خو چې دوشه مې سر ته ورسو تاسو ټول ډیره ډیره مننه السلام علیکم یک یو یو خبره د تازه ایلایټ کوما چې دې کې دې ته ما ګوره چیرې دو مته افتخار ته به افتخار سره لګي یا نه لګي دی الله کور دې دی الله کور کې به هیڅ ته نه ګوره مخالفت ته به نه ګوره چیرې دا زری ته می خوښی ته می نه خوښ بل څوک دی خوښ وي خیر دی هیڅ خبره نه ده دا غي زریا باندې خپل یو هغه پکې وچاو زه دا ته زکه الیټ کوم او تاسو ته لکه دی دی خسته حالي پوسم ده ته شیما اوس پوس چیرې پوس ده تاسو ته وشم چې بل از موږ یو جنازه دل تکول له نو لکه یو زیته چې زنور پورې شهر نه نوځي نو هغه کې به موږ جنازه سپزړو مني نو زه د ته دا سوال کوم چې دی د اختلاف ته ما ګوري چیرې دا د چا سره لګي یا نه لګي چې به شک دغه خبرې موږ هغه نه کوو ای مو سره د چا لګي یا نه لګي د هغه زغه نه کوم زه سره په تاسو ته چې دا دی الله کور دې به خدای به نه بندي ان شاء الله چالو شو دا بو کیږي ان شاء الله نو دا خبره مې د زکه کوله چې اختلاف ته بنو ګورو د هیڅ اختلاف ته بنو ګورو پیسې دې بل چا په ذریعہ ویر کوي روپې ویر کوي څلور نه ویر کوي اته نه ویر کوي د دغه موږ ته هغه نشته چې څومره خپل واسوي او د کلی ولا تم زغه کوم ان شاء الله کلی ولا به ما نو موږ په دا خبره مې تلل غوڼې پکې ایکسپلین کوم ولا دې بل څه ځکه نه نه دې کې څه
شیر کا میٹیریل میٹیریل پر شکل کی میٹیریل پر شکل کی کوشش ہے یس بالکل میٹیریل رگوڑے او میٹیریل مشتل خشت لاگی مشتشگ لاگی مشتکونے لاگی تو ور جی دی اے چاتا دینے ویر کی پیسے دلتا ریلاڑ اچھی دی میٹیریل دی پوش سیمنٹ تے وڑے اچھی دی شگا دی لاگی اچھی دی ما وسو تے پنجر تا کوڑے رگوڑے مجھے دی اگے چا گانش تا لگا چے مجھے تو سن لگا دی پیسو سر پا گئی شبیر بھائی پوس پدی ویڈیو دی بس سٹاپ نہ بے بستر شی بل ابو بل پښتول ته سلامونه ډیر ډیر مننه او به تاسو مقبره به وشي په بل ویډیو کې ابو تاسو ویني الکون میچ لګه کړي اټولې سپوي کې الحمدلله او زه پسې نن درز نه لګایم ټولې مقبره به سپوکم ټولې جنزګي به سپوکم تاسو ډیر ډیر مننه خو مدد ډیر ضروری دی سلام علیکم جی با دو بور د دیول بور ته وشي دې دیول بورا کې چې کوم نه د مشرانو تاسو خبرې وکي او کوم ته ریکوست یې وکړو چیرا دی کی دو کور ضرورت ہے نو ڈیٹیل تا کے کمپلیٹ تو صدر کو تو سو پر دی ویڈیو کی بو پورے دو دیوال دے دی جنازگی دے دو ٹول رو کر زیدل ہے سنگے جی تو سو لکا ویڈیو کی بو پورے آگے پورا کمپلیٹ ڈیٹیل تو سکا کے دی اولی سر دیر کو نو بس کوشش ہو کے چھ ٹول ملگری یوران دوستان عزیزان رشتہ داران چی سم روے دو ویڈیو او گورے او پا دیگی جی کم دے اخپل چی سو کسم تا واس مکی جی سپورٹ مکی جی دے سر پا دے اگر کی جی کم دے مداتو کے چی دو کار خیر چی کم دے سار تا وراسی دیر مننا و سلام